ਲੈ ਗਾੜੇ ਸਲੋ ਸਲੋ ਰਾਵਨ ਕਈ ਕਨ ਸਲੋ ਸਲੋ ਦੇ ਸਚਲ ਦੇ ਸਚਲ ਦੇ ਨਾ ਸਲੋ ਸੰਗਲ ਆਰਸ਼ਮ ਅਰੇ ਕਿ ਝਟਕੀ ਮਾਰ ਕੋ ਕਨ ਯਾਰ ਸਲੋ ਦੇ ਮੜਾ ਤਸਕ ਮਕਲ ਇਨਸਾਨ ਕਸਮ ਪਖੋ ਯਾ ਕਮ ਸਲੋ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਦੇ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਦੇ ਖੁਦੇ ਤੋ ਗੁਰਾ ਯਾਰ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਬਾਰੇ ਸਲੋ ਸਕਨ ਯਾਰ ਹਾਂ ਸਲੋ ਸਲੋ ਗਾੜੇ ਦਿਵਾਲ ਮਤ ਆਵੇਗਾ ਮਤ ਆਵੇਗਾ ਮਤ ਆਵੇਗਾ ਕਨ ਯਾਰ ਗਾੜੇ ਦਿਵਾਲ ਸਲੋ ਸਾ ਸਲੋ ਦਾ ਸਿੱਧਰ ਤਵੇ ਮਾ خلاص ਗਾੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਮ ਕਈ گاڑی آواز کیس نہیں دا گاڑی اگے آواز دے تو پتہ سر بیا نہ سم یار الک نن میں تو مڑ کے کھا نن میں تو مڑ کے کوئی بندہ نہ مار چوں گا نا تم مور تو وچ آئی لو یو تاو کا رازا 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 بل تو دروا او دروا واپس چا بے کراش ہو رہا تو کوزے گندا ز ز ور شطر اتا لا روخا یار رازا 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 درغم بس سيده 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 مانا سیمیا یار دا کس نه روچته الک د کس ستا سکه د ستا کوم د سریشته د ورته خو دې تو غره پرې د سړی یا سم کې نور دې مې راکې سمره سخته ګرمي ګرمي در اوس ورسو کینو ماته مور کالو کو مور روچته مو سړی ته تا کو زوم کوشته دلته کوشته روجت کا قسم تور دې نور بم تور شي بودره ته ګاډي درو دا کس تاسو کې سلام اخته راځي په دې ګاډي کې نوځه پرې مې دا پرې دا څنګه پرې دا سېټا والا ګاډي مړا نه سړی مړا څنګه ما شو دی یار پرې دا پرې مې دا مانه خبر نه دی او بندګي زور شه زه پرې به دا زه پرې نو وسنګ اوس یاران بچي زه دې نه پیږم پمن سړک پمن سړک کې ورشم پرې به نېچر کې راکيو مې دی هو نېچر دی وا جو سې سم جو سې क्यों तू काटे मुझे जब सच सुन भी ना पा तेरा डर तेरा प्यार तेरी वाह तू ही रख रख साला सिक्के मारा खोए श्री शुंड की कंगार से अनंगी लंबा लंबा एक पता से पता से पता सा जिने सम पता से जिने सम पता सा यार सम की न मड़ा निया दे डमावा पर गुनो किम गड़ा दा बस निया तमरा सा वे गले के नश के नास्ते अले कदम दवायानो की दल रागली कना जालिम बच्चा तासम दवायानो की सनी हुआ अले कना یارا دا ایسی خو لگو لگو لگه دلی دا ایسی دی خوش دلی ما سم سپلیٹ تی کنا سم یخ یخ هوا دا و دا دا سشیده لکا دا سشیده پریده پریده خدا ٹیپ لکو آواز بیگا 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 دنیا راشا خوالا خوالا دا سی بد بد گور زالی دا موبایل دی دا خو زور شو من دا مالا راکا بس دا بوتانا دا دا کم زیده لکا الک دا څه شي دی اخن برک دی الک دا اوس په گاډه او چت میکه پرې دا سړیا مانا مانا زه هر څه کې کوته موا سړیا الک الک پاسه سحر شو یار خدای ته وګ پاسه الک و وای و مانا دا څه کې یار اول کې پرې دا مانا لاند کې شلاند کې پیر لاند کې شجاد خودے تا گورا سی تا گورا دا علی تا گورا گاڑی چلے دا کار گاڑی چلے تم پسور والی خودے تا گورا مڑا خا بوئی دے شروع کرے کمام چورا گورے پیرن لاخو کمام چورا گورے